کہ جناب عمران خان صاحب آپ خدا کے لیے اس معذور پر رحم کرو، آپ نے تو انصاف کے نام پر ووٹ لیا تھا، ابھی ہم لوگ آپ کے انصاف کے منتظر ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈیر اگرانو کتن کو استاذ سرور محمد ایوب ایوب پروگرام مقدمے سرا استاذ پدران خدمت کے حاضر دی نن دریم دسمبر دی سنگ چی تاسو پتہ دا دا د مازورانو نړیوال روز دا نن پا تحصیلی کاٹلنگ کے دغه مازوران راغون شوی دی او د خپل حق د پاره اغي چغه وباسي دا میډیا هم دا غي دا مقدمه ستا سره شریکي کتون کو د ډبلیو ایچ او د اعداد و شمار مطابق په پاکستان کې 1 کروڑ مازوران سپیشل پرسن چوتوي اغه دی او په دې کې 10% پکې داسې دی چې هغه انتہائی معذور دی او په خپل خاندان په دې سوسایټي باندې د بوج په شکل کې دی حکومت په دې کې سیمینارونه کوي تقریبات کوي خو عملی شکلونه داغی مونږ مخ ته ناراضی نن مونږ د مازوران چې کوم دی د دغه نړیوال ورځ په اړه باندې ریلی کوي د کاټلنګ په بازار کې نو مونږ غی د مقدمه تاسو سره شریکو مونږ سره موجود دی چرته مزه مونږ سره اوسه چې دی تر اوسه پورې کم حقوق ملاویږي کم حقوق د دې غصب تي او د دې د پاره دې سه حل زلي کوي مونږ سره اوسه کوم زما محمد زیب نوم دی د بیزو خر کی سره تعلق لرم مونږ چې کوم دی نو تر اوسه پورې د حکومت ته طرفه مونگ تا لاتر ویلچیر کدریم ندے ملاو دا چی پگنا سی دار چا درکی دا جی دا مونگا پا خپل بانی خپل محنت مزدوری بانی پیسیم گٹی لی دیو پا آگے مواقستی دی آو نو مونگا نن راو تیو دا جون دا پار سحل ازلے کے مزدوری پشن جی دا جون دا پار ازا ٹیلریم کو ما آو اس چکم دے نو ما بی تعلیمو نو اس پا خپل ویلچ کونسل کے پجاب بانیم شوی ما نو تا تا کوټه کې خپل دغه ملاو درې پیسې د کوټه د مزدور 2% کوټه دا پای کې ما ته ملاو شوی دا کوټه چې لګه سیوا شي خنه جی دا مونږ په 2018 کې په نشتر حال کې محمود خان سی ابتدا درخواست ورکړیو او محمود خان سی ابتدا 4% کوټه اعلان کړي دي او تر اوسه پورې په لا عمل درآمد نه دي شوی تاسو دا خو مهنتی کسته او لکه څنګه ټیلرینګ کوي او بی ای پاس هم دی اوس وتلک سرویس هم ملاو دي السلام علیکم تاسو مینڈیا اللہ تاسو عزت کی اور جمع سیکلٹی زیادہ خراب دی یو پھر سیکل لاتے میرے شو یہی نفس آتا حکومت سیکل نہیں دلا سیکل حکومت در کرو آو جی حکومت را کرو پیسے راغلی دی حکومت تا نہیں دی خو دی دا بمون مناو او چ ما س دویم کس نی نوز چتا نہ شوتلی اس ما سیکل دے پائے بکتے علی نہ جی نور سکے نہ سن کو جی نا منظور چ کم دے دے دا صرف دے او سیکل سوال دے دا او کم از کم چې دا سیکل د ریپیر کیږي یا نوی کیږي نو بس دغه ژوند دغه ساګانی بدی اخلي دغه مطالبه نه نور ډیر سنیش او کم چې مطلب که زکات ته کوشر دی که دا نور څومره مطلب پلاهی ترتیب دی د حکومت دغه اړه نو چې دا مزوران پک پاغي کې سپیشلی حاضرې پٹول نڑے کے 3 دسمبر عرض داد معذوران عالمی عرض منظر کی گی پدغ سلسلہ کے پر تحصیل کاٹلنگ کے زمنگ دا ملگری معذوران دخپل حق دا گختو آواز چتول پارا راغون شوی دی آیا حکومت نے حل کل ورکڑی سدی او خصوصاً کمی چې معذوران پنم بانی اداری دی کو آغا سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ تھے کو آغا پاکستان بیت المال دے کو آغا اوشر زکات تھے آیا دے خل کو پر تحصیل کاٹلنگ کی دی ما تو خی 2018 نوالا 2020 شو 2008 نوالا 2020 شو 2008 کی ماتا اسپیشل پرسن د معذورۍ کارڈ ملاو شوی دی آیا د دې ټیم پورې د 2020 سو پورې دی معذورانو لپاره دی ادارو څه کړی دی د عمران خان صاحب سے بھی میں اپیل کرتا ہوں کہ جناب عمران خان صاحب آپ خدا کے لیے اس معذور پر رحم کرو، آپ نے تو انصاف کے نام پر ووٹ لیا تھا، ابھی ہم لوگ آپ کے انصاف کے منتظر ہیں۔ خدا کے لیے آپ نواز شریف، زرداری، بڑوں کو چھوڑو، یہ جو آپ کے اداروں میں بیٹھے ہوئے یہ چھوٹے لوگ ہیں، لیکن آپ کو
بڑے بڑے سمجھتے اس سے پیچھو لو وہ کو سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ ہے یا پاکستان بیت المال ہے یا وشردکات کا محکمہ ہے سب سے پوچھ لو کہ آپ نے ابھی تک بالخصوص ہماری تحصیل کاٹلنگ میں ابھی تک ایک معذور کو ایک ویل چیئر بھی نہیں ملے تو ہمارا عمران خان سے بھی یہی مطالبہ ہے کہ خدا کے لیے آپ نے انصاف کے نام پر ووٹ لیا ہے اس بند کو انصاف دلاؤ ورنہ ہم لوگ مجبور ہو کر آپ پارلیمنٹ کی طرف احتجاج کی شکل میں روانہ ہوں گے والسلام کتن کو تاسو دا دغا سپیشل پرسن دا خبر او دغا داغی اغا احساسات مونگ تاسو سر شریک دا دی دا مقدمہ مونگا دا وزیر اعظم وزیر اعلیٰ او دلتا چھ سمرا اغا چارواکی دی با اختیار چارواکی دغی مخی تا کی خودا دا دی ام دغا سوال لی کہ دا روزگار پا حوالہ دی دا 2% کوٹا دا نو اغی دے کہ دا اضافی مطالبہ لری چھ دا کم از کم چی کم از کم 5% کوٹا پا ملازمتونو کے دی دا پار دغشی دغشان کس بیت المال لے کس زکاة تے کس بے نظیر انکم سپورٹ تے کس احساس پروگرام دے کچھ دا پا کے بس دا دی منٹ دا دے چھ دا مزدوران دی دا سپیشل دی نو چھ بس دا پا کے شامل دی دغا مقدمہ ہوں ساسو مکی کی خودا اس گور دا وقدارانو دا اقداماتو چھ اغی دا دی دا پارا سر حلی زلی کی ہم دا دا خیستا کلی پروگرام سر استاسو رو محمد ایوب استاسو نے اجازہ غوری چھر تا چھ خات آباد اسے دلوی اللہ پامان